بل سوالی لیکلی دی چې د ښځو تبلیغ کې وتل جایز دي که نه؟ بالکل نه دي جایز. دی په اسلام کې هیڅ قسم ته طریقه نشته. دا کمې خبرې چې زمونږ په روایاتو کې راغلي دي دا د قرآن نه سوچه خلاف دي. الله قرآن کې ویلي دي ښځو دپاره چې کور کې قلارې کښېنئ. خبره پوهېږئ؟ او بقي چې دا کم خلک وایي چې عایشې رضی الله تعالی عنها به خلکو ته دین ښودلو، دا ټولې خبرې منګړت دي. په خبره پوهېږي؟ صحابهو کې دومره لوی لوی علما، دومره لوی لوی دین زده کوونکي وو چې صحابه ښځو ته محتاج هېڅ کله نه وو. قرآن کې دا راغلي دي الله پاک خلقو ته دا نه دي ویلي چې دا ښځو نه تاسو دین زده کوئ نو بیا تاسو پردې نه اخوا زده کوئ. دین زده کړه نه ده راغلې. قرآن کې ټکی راغلی دی اذا سألتموهن متاعا، کله چې تاسو غواړئ د دې ښځو نه څه شی، فاسألوهن من وراء حجاب، نو تاسو پوښتنه کوئ ترې نه په پردې کې اخوا. چې کله تاسو ښځو له ورځئ د رسول الله کور له ورځئ او څه شی مو پکار وي، دیګچې، څمڅې، کټوې، روټې، سالن، متاعا الله ویلی دی. قرآنا، مسألتن، دینن، حدیثن یې نه دی ویلی. قوم مه ګمراه کوئ. اذا سألتموهن متاعا، اذا سألتموهن متاعا، کله چې تاسو غواړئ د دوی نه څه شی، فاسألوهن من وراء حجاب، نو په پرده کې یې غواړئ. مسلو نه یې نه دی ویلي چې صحابه به ورتللو عایشې نه به یې دین زده کوو. دا شیعګانو دا روایات د دې دپاره جوړ کړي دي چې کني صحابه انپړه خلک وو، هغو ته څه نه ورتلو. دوی خو ټول عمر په زول تېر کړی و، نارینه نه ورتلو. نو پیغمبر ښځې نه دوه خبرې شیعګان په دې کې معلوم تا ته راچول غواړي. یو ستا مور بدنامۍ چې کني صحابه کرامو کې دا شی نه و، بس دا سړي به تله راتله و ښځو سره به ټوله ورځ خبرې روانې. زما د رسول ښځو سره څوک خبرې نشي کوي. زما رسول خپل امت جاهل نه و پرېښی چې هغه به بیا د رسول الله بیبیانو نه علم زده کوو. زما رسول الله د ابوبکر په شان ته د علم غره پرېښي، غرونه پرېښي. د عمر په شان غر، د عبدالله ابن عباس په شان غر، د عبدالرحمن ابن عوف په شان ته عالم، د ابو هریره په شان ته عالم، د عثمان او د علي په شان ته عالمان، د حسن او د حسین په شان ته عالمان، د معاویه په شان ته عالمان. 1,40,000 صحابه دي. دا ټول انپړو د پیغمبر ښځو نه سبق زده کوو. دا تاسو وایئ څه، دا ویل څه غواړئ؟ نو که څوک داسې وایي دا خالص د شیعګانو د روایاتو نه او د شیعګانو د دین نه ورته غلط فهمي شوې ده. څه چل دی؟ یره جي د علي او د عایشې جګړه وه، جنګ جمل ورته وایي. د عایشې او د علي جګړه وه، جنګ جمل ورته وایي. د جمل ورته ولي وایي؟ یره جي د عایشه په اوښ باندې سواره وه، لیډنګ یې کوو. نو چې عایشه په اوښ باندې سواره وه، لیډنګ یې کوو، بیا بېنظیرې پسې ولې وایي چې دا لیډر نشي جوړېدی؟ یوه خبره. دویمه خبره، که چېرې عایشه په اوښ سواره وه او د علي سره یې جګړه وه، لیډنګ یې کوو، نو بیا خو عایشې قرآن نه منه کوي. ځکه چې قرآن څه وایي؟ وقرن فی بیوتکن ولا تبرجن تبرج الجاهلیة الاولى. الله فرمایي کور کې کېنه. او د رسول ښځه بهر په اوښ باندې سواره ده، چې اس باندې نه چې لږ ښکته وي، په اوښ باندې چې ښه ډېری خلک ګوري. دا څه شی دي؟ دا روایاتو کې راغلي دي. دا به ستا پلار لیکلي،